ओ सर्वे सुना इसकी तगड़ा सपा का वो कमाल कर दे वाला था Assalamualaikum. Zasa khid man ji to se gori insaf news nan mi jo ma mashale tar guli che da kim de gulzaman jamaat ta da de ka de malik azam khan bargain bargain ya da de mutre o sara ur sara de service station ada de je kola da de ka station yoi de gham kamal mutro no minzala shi o ur sara bargain ya da arsi che program au gori o de malik azam khan sara uta kedi Assalamualaikum. Waalaikum assalam. ز دیوسی ماما شیل سب کا ڈسٹرکٹ میمباریاں دے غیر لکے سر میں تعلق تھا او ز دے اعظم خان و دا بید ډیر شکر یادا کوم چې د پروگرام ته زرو غوښتل د برګین ولدا ان شاء الله چې دا برګین د الله په کامیاب یا کو وسر سره سټیشن یادا هم چې ان شاء الله دا سر روډ دا چې دا د روز رضا خلق آباد دی ولګه دا برګین دا وسره نقیب ملک برګین جوړ کو شوکات ملک ولدا غلام تاز ولدا ان شاء الله چې سرنګ په پښور شه رینګ روډ دا ان شاء الله چې دا شی به د میج دا روډ وا ان شاء الله کامیاب شي د جیک سیستم ول لکه د غنمون سا د میج د بازار نومون سا کنه د دوه زیرا سا لکه د جیک ور سرویس سټیشن روډ سانا بغیر دغنا نو میرا وتا سویه جې لکه د دې میج ما مشغله که شپیر زیو کده ورېزر زی ان شاء الله میج به هران مود د دې امداد یا کای او دوزې د درسي ان شاء الله سیر او تفریدا درسي چکر دا درسي او موږ به ان شاء الله راځو نو نه امداد وکړي حقیقت خبره چې پہلا ځل موږ دوی ترنه ودلې منه دا پہلا ځل موږ دا مخصوص کړه چې د مټرې برګین سره او سره چې موږ چیک سروې سره نو موږ دې عبید او د اعظم خان انتهای شکریا ادا کړي چې دې موږ انوایټ کړي و ان شاء الله الرحمن لکه څنګه چې نظم صاحب وویل چې په دغ روډ تقریبا افغانستان نو سره راشي راځي چې کوم روغنا په دغ روډ چې کوم روغنا باقاعده خلک پوسی نو غونډه خلک ته میډیا ان شاء الله په دوي سره وی چې نو ګاډي به مشکل شوه ان شاء الله الرحمن په دوزو شي اس قسم تکلیف نه وي و دغه خلک سره ان شاء الله الرحمن میډیا 24 غټه 52 اعلان کوي و ان شاء الله چې پټول باندې شه داسې سرویس سټیشن و نه جې ګولادا ډي ګولادا او د سرویس سټیشن چې سم تنظیمیا دو عام د پښاور نه راوستي دو او تاسو ته درخواست ته چې د سرویس سټیشن ته ځو نه راځي میډه ابشرا سره ډګړي چې کوم د تاسو ملک تا او کوم پر دې شډ د ډګړ تاون دا السلام علیکم وعلیکم السلام بای ان شاء الله میر دا موازم حال مرګ دا سرویس سټیشن جوړ کو د خلکو د سہولات ته پورا چې میر په دې لکه شه داسې زوی نو چې میر چې د خلکو د سہولات په ایدو شي او ان شاء الله سرویس واکښل کېږي او سره به مټرې برګین یاوي هر سړی ته ان شاء الله کښله گاډا ملاو کړي چې څه قسم گاډا ان شاء الله دای غوړي ان شاء الله کاغذ مغز واجی هر شې به صفا ستراوي ته سو یغو ان شاء الله رو کاوت وچاتانو ورتي ان شاء الله دا سرویس سره بار گین دا
علاقے خلق کسی کے سبتاون یہ گئی مجھ بے دی اگرکائی ساغولات بائیورتا میرا جس جیک سرویشن نرسی اگر چاہی جو انشاءاللہ دیار کسم مشکور بھی